چې د اختر بخکلی ورځ به خلکو به خوشحالي یعنی وکړي خلک به خپل رونو سره او څوک به خپل مور سره او څوک به خپل پلار سره او په موږ باندې به قیامت و کور ته به مې د دنیا ټوکې خپل مول لولېږل دا ښایسته ښایسته جوړې روپۍ ډېرې وې وا به مې غستې بازار کې او به مې لېږلې خپل خور ته به مې وې خپل زه خور ته به مې کالو کړه چې ورې امیله به دا جامې په خپله لازمي جوړې کړې ځکه چې مورجانې ټولې ښځې په اخترو کې کپړې واچي او زما مور کپړې ناچي نو ډېره د درد خبره ده نو مې په خپله به وله جوړې کړې نو زما ورور جانې چې هر څه به مې ولېږل خو چې د اختر ورځ به شو ما به کور ته کالو کړو ما به خور ته وي امیله ورکړه او سره خبرې وکړم زما خور به وي هغې په سر باندې دړلې بدنامه به یې جوړ کړه دا به یې خو نه وي چې امی خفه ده وي د هغې په سر دړلې ټیک نه ده نو مور ته به ژړا شم چې مورې دې پلاره د دو د وجې راغلی یم ته ولې خفه کېږې وی نه بچیا ستا ټول ریرونه راشي زما ټول ریرونه راشي او چې دې ستا تره زامن راشي ټول خلک راشي او زه لار سارم چې شاه ولی الله به یو ورځ به داسې هم راشي چې اختر ورځ به شاه ولی الله به راشي زه به خواته نه ځم الحمدللہ بھائی اللہ دونوں عزت بھی آ رہا کچھ اول دغ اختر لکور تن شمت لے روجی لکور تن شمت لے اے بخادیا نو کی نشو مشری کی دے چچر تے بدلم یو بھائی پلا اے اچڑا را گئے اے پلان کے را گئے یا اللہ پاک چر تے لاڑ شو چا تو جھاڑو او چانو واڑو یا اللہ بس ڈیر در بند زندگی واؤ دل تپ سواد کے بیا چې دې نو تاسو به زما ویډیو ګانې کتلي خلکو به ووهله ما پروګرام له به لاړه ما چې دې خلکو به مرمر له ووهله ما یا الله پاکه مې چېرته لاړ شمه دا څنګه ژوند دی ځان مړ کمه که څه وکړم ترور د پېښور کې ما زما مور دلې پېښور ته لاړو چې پېښور ته لاړو پېښور نه واپس زما مور ما سره رابطه وکړه وایي ستا پلار خو ډېر زیات قاریږي خو وایي زه ته یم یا ما مړه کړه یا ما زما زوی دا شاه ولی الله وخایا نوی بچی ته کوم ځای ما ته ووایه زه سیم د شنګلې سره راغلی یم بیا به تایا ووینم یا به نو چې ما ورته وایم ای مورې زه په مردان کې یم او تاسو سیم پېښور کې چې راشي مردان کې کوشي او زه به تا ووینم څه د پردو هغه شانې ملاقات وو خو چېرته یو لرې نه به مې لیدلې به تلې خو نه شوم خپلې مور سره بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګرانو درنو پښتنو زه یم وحید الله خان ګرانو مرګرو په دنیا کې د الله پاک مختلف قسم قوانین دي الله پاک چې کم انسان کم طرف ته وغواړي هغه طرف ته بوزي بیا په دنیا کې د الله پاک یو قانون دا هم دی چې انسان له خپل خوښه ورکړې ده او د خوښي سره سره ذهن او دماغ ورکړې دي چې هغه د ځان لپاره د صحیح او د غلطې لارې تعین کولی شي ګران مرګرو زما په څنګ کې ناس ډېر محترم شاه ولی الله صاحب چا تعلق چې شنګلې شاپور سره دی ګران مرګرو دغه زموږ ډېر ګران مرګری درې سلور کاله مخکې به مختلف پروګرامونو کې ډېرې بخنې سره اکثر پروګرامونو لبتلو یا د ګډا محفلونو کې مونږ لیدو دا کم ځای کې چې مونږ نن ناس یو خوازه خېله کوي دلته کې هم شاه ولی الله صاحب ما ډېر ځلې لیدلې دی چې په دغه مقصد باندې ډېر خلکو سره راغلی دی خو نن شاه ولی الله صاحب په یو ډېر مختلف مقام باندې دی مختلف مکتب فکر سره تعلق لرونکي کاغه افسران دي کاغه استادان دي که د بینک منیجران دي او که دغه شانتي نور په خه منصب باندې ناس خلک دي هغه ټول خلک شاه ولی الله صاحب ته ډیر د قدر او د احترام په نظر باندې ګوري شاه ولی الله صاحب چې په کمزه باندې تیریږي نو خلک ورته ودرېږي د وګانې ته یې او دعا سلام ورسره کوي دا ټول صرف او صرف د دین برکت دی چې د دین په وجه باندې شاه ولی الله صاحب ته دومره زیات مینه ملاوه شوه کله چې هم د زما یا ستاسو په شان خلکو په کور کې الله مکا دغه شان اولاد پیدا شي چاته چې ترانسجنډر یا په پښتو کې مونږ اجرا ګان هم اکثر وایو دغه شان اولاد چې پیدا شي نو په دای پورې بیا په معاشره کې خنداګانې کیږي خدا غ خندا کوونکو خلکو ته صرف یو خبره زو کول غواړم چې دغه شان دي ترانسجنډر هم د صحیح انسان په کور کې پیدا کیږي دا د بل ځای نه ناراضي ځکه د دې چې کوم حق دی هغه دی لور کول غواړي او دوی پوری خندا نه کول غواړي شاه ولی الله صاحب سره ډیره مهمه مرکه نن مونږه پیل کوو چې پای کې بدای د ژوند پاړه باندې خبرې کوو چې دغه تیر ژوند کې څه څه کړی دي بیا دین طرف ته څنګه رالو او تیر درې څلور کالونه د دین په دغه لاره کې سفر څومره مشکل دی څومره آسان دی څومره سایشونه دي او څومره مشکلات دي دا ټول خبرې ترې وکړو السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته شاه ولی الله صاحب اول خو ډېره زیاته مننه کوم موږ ځان ډېر خوشبخته ګڼو چې تاسو دلته کې رالی موږ سره په سټوډیو کې کېناستئ ټول نه مخکې خدا را ته وایي چې خپل تعارف لګوندې کې دی مرګرو سره وکړي
جی زمانم خو شاہ ولی اللہ دے الحمدللہ دے مسلمانانو ټولو رونو د دین د برکت الحمدللہ پی چندلې ما هر سړی می پی جنې چې الله دین مال عزت راکو هر سړی وی شاہ ولی اللہ اول خو چانه پی جندم دسی زکه چې زم په معاشره کې ډیر نمونه چا براته جړاوي چا به ددن د پلانکیز وی جړا دی او بدک دی او چا به خور بابو دا چا به خزونک ته سل نمونه ولې خې دی یو نمونه د تاسو ته کوم ویما او ورس مال دی دین عزت راکو چې زې دونو قدردان کلمه هر سړی رات وس په دونه आवाज وی شاہ ولی اللہ او وس په خپل ذهن په ډار لخیلې شمیم د شنګلې شاپور یما یو وخت داسې چې خلکو نه بیری دما او دونه په دې معاشره کې غرزیدل چې خپل کلی بم چاته نشو خولې مې که زه په لکه کلی پور سوک بدوي چې خا دا شنګلې خلک راځیم غړیږي دونه بے عزت جنو او بس الله دې عزت راکو ډیر سکون دې صحیح دار ته وای چې کله په خپل فن کې وای په خپل فیلډ کې وای ها وخت مو ژوند څنګه بیا چې د دین طرف سره او دا کیسه وسره هم بیان کوي چې د دین طرف ته بیا تاسو څنګه رالی وای کده زله حال می درته وې نو په جڑا بشي مې نه زندگی خو ډیرا د وخت راځي په انسان باندې هر قسم وخت راځي خو کله چې د فیلډ نه پهله وخت وو او چې د زما دي تبلیغ نه پهله زندگی با نور جان داسې جن وو چې وسپنې نی نه دی خلک په وسپنې نی چې چل ګران دی هغه بل آسان دی چې زو ما هغه بل آسان خو زمون جن ګران وو ځکه چې د اختر بخکل یو ورځ بخل کو بخوشالي یعنی وکړي خلک بخپل رونو سره او سوک بخپل مور سره او سوک بخپل پلار سره او پر پمون بن بقی قیامت کور ته بمې د دنیا ټو کې خپل مول لولې ګل دا خسته خسته جوړې روپې ډېرې وې وا به مې غستې بازار کې او به ملې ګلې خپل خور ته بمې وې خپل زخور ته بمې کالو کې ورې امیل بدا جامې پخپل لازمی جوړې کې زګه چې مور جانې ټول خزی په اخترو کې کپړې واچي او زما مور کپړې نه چي نو ډېر د درد خبره ده نو مې پخپل بوله جوړې کې نو زما رو جانې چې هر څه بمې ولې ګل خوشې د اختر روز به شو ما به کور ته کالو کو ما به خور ته وی امیل ورکه سره خبرې وکم زما خور به وی هغې په سر باندې دړلې بدنامه به یې جوړ کړه دا به یې خو نه وي چې امی خفه ده وی د هغې په سر دړلې ټیک نه ده ما به ورته وی خیر دی چې لږ وله ورکه ځکه چې بچې ارمانې خپل مور سره خبرې وکړي نو خور به مې ولې چې موبایل ورکړه ما به ورته وی مې څنګه مورې وی خیم زویا نو مې مورې ته ولې ځان لړه خوري زه خو الله دې زه پیدا کړې ما هم دې پلار هم دې رونه هم دې ماماګانو د وجه چې وی به راته خز نوټې زه خو نه راوتم دې شي ته وی به راته اجلا او ته بدګي او ته نرخزې او ویخته به په زور کټ کړو الکانو جامې وي د ښځو میم نوې پلار به مې غټ بیک راواغس کور کې بچ مې کوم بیکو هغې ته به رالو یو ورځ کور کې ناسي ما او پلار مې د الکانو کپړې وي کور کې ما ښځو کپړو سر څه کوله خو لږ یا به تنګې وي یا به څه وي پلار مې غټ بیک راواغس تو هغې ته اور واچو ما ډېر جړل بې وسه اومد چې زما پلار دي کې خو داسې څه نشتي خو د الکانو کپړې دي ته ورته اور اچوئ ما په دې در غریبې کې جوړې کړې دي نو مور ته په جړا شم چې مورې دي پلاره د دوه بجې راغلی یم ته ولې خفه کېږې فی نه بچیا ستا ټول ریرونه راشي زما ټول ریرونه راشي او چې دې ستا تره زامن راشي ټول خلک راشي او زه لار سارم چې شاہ ولی اللہ به یو ورځ به داسې هم راشي چې اختر ورځ به شاہ ولی اللہ به راشي زه به خواته نه ځم وی اورز بد سیم راشی مور می وی چی دی برا شی زبې خواتون زما هز بې چی دی پس مخ مخ گل کما از بو ته ایم سوی جامې وا چور ش جمعات تا بس ما ته موري مې الله نه غواړ الله په در کې کوم اسم کم نه دی لکه څنګه دا وخت حل به ما تیر وته دي زکه مې دا وړ کې رول چاړي دو ته پته ده تاسو چې زم تاسو ته پته نه لګي دا سچ زم الله ته پته ده الله یې ویني نو مې مورې ته د الله نه دعا غواړه دسې وخت په هم خدای راولي شاہ ولی اللہ به خدای د تبلیغ نه خو نه هم خبر چې الله به دونه عزت راکوي خو مې زه به راشم تا سره به ناسې ما تا سره به خبرې کوم ستا به خسمت کوم ستا به خپې چاپی کوم وی زوی وی په دې ارمان به زه مړه شمه خو وی دا ارمان به زما پوره نه شي او دا ارمان به پوره نه شي الحمدللہ بھائی الله دونه عزت بیا را کو چې اول دغه اختر له کور ته نشو متلې روزې له کور ته نشو متلې اے په خادیانو کې نشو مشرکی دې چې چرته بدلم یو بې پلا اچڑا راغې اے د پلان کې راغې یا الله پاک چرته لاړ شو چاته وجاړو او چانو واړو یا الله بس ډیر دربند زندگی واو دلته په سواد کې بیا چې دې نو تاسو به زما ویډیو غانې کتلی خلکو به وهاله ما پروګرام لا بلاړه ما چې دې خلکو به مرمر لو وهاله ما یا الله پاک مې چا تلار شمه دا څنګه جون دې ځان مړ کما قصو کما س یو حل لا ته نو معلوم نو س په طریقه نه پېنه مې زما ګران وروړه خ
خو بس دغه قران می پترخ کیته او دغه الله وی نه چې د قران منافق مخامق صدا سچوي ما حقیقت وی ما چې لکه د سپی جون بخې کنه د سپی خو زما د مرګر جون خنه دی نه مورشت هغه بم سجونی ک پیسې ډیر شي مور نه هغه بم سجونی چې رنگ خای خایز ډیر شي مور خپي مور خو زمون د سترګو تور زمون مند خو مونږ راوړي مونږ د پاره ډیر تکلیفونه تیری مور به می عزیز هر ټیم دغه خپوا یو ورځ دا وړو کې روچې میناسته دې بیمارو زمردان کې هغه وخت کې پاتې کېدم خبرونه خبري یادې کې خو مختاب مختصرو کوم لګ لګ تیر عالم نو لګ مور خبرو کوم نو دې بیمارو د سیاده لې مریض دې دې لکه وړو کې نو زما ترور د پی خبر کې ما زما مور د پی خبر ته لاړو چې پی خبر ته لاړو پی خبر نه واپس زما مور ما سره رابطه وکړه وستا پلار خو ډیر زیات قاریږي خو وي زه وته یا مامړه خیا ما زما زوی دا شاه ولی الله خایا نو یی بچی ته کوم زما ته وای زاس سیم د شنګلې سره راغلی بیا بتایا وینم یا بنو جما وته می موري ز په مردان کې یما او تاسو سیم پی خبر کې چراشی مردان کې کوشي او زب تاوی نما صدر پردو هغه شان ملاقات او چرته یو لری نه بملی دلی وتلې خو نشم خپل مور سره جرور جان چې کلمې دونه خو قمقل توب او دونه خو د مور پلان نافرمانی و د دو مردان تر رسیدو د پیښور نه ډایرک د سواد گاڑی کې رانلو او زه تی خسته موبایل می تی بند کو او د شومه د پروګرام نه ستړی سار راغلی م تقریبا د سی دا فکر راسه نشته چې مور می را روانه د عجز د مرد پیښور د منځه او تا ویني نو موبایل می ورپسې بند کو دوه ځان مور می دی وړو کې سره دکان کې ناستر پختنه خزر ټوپی په بورقه کې کله کوسو کې ناستر د پلار می ګرځي کس په کوسه وې دلته د سی یو زما زوی دی وې او د سی جوړه د خپل پلار می وې او مور ورپسې مری وې دلته به کوم زی نو ډیرو ګرځي زمون خود لس مرګری دي نمونه مخ بل چاته نه خولاغه فیلډ کې ماته مردان کې انمولي وي جو چاته څه پته لګي د خلکو ته وي د سخو ډیر بچی دی وي جو بس مور عجزه مې په جړه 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 سوات ته واپس رااله دغه د درد جنو دغه د درد زندگی وای زما خدای زه چې دا سویم زما رونو دا حقیقت وای ما دره ته وای چې کله چې بیا تاسو د دین طرف تر علي دغه تبلیغ کې مو وخه لګولو دغه پګړې مو په سر باندې وتړلې شو دغه پټکې نو بیا چې کور ته لاړې نو مورجانې به بیا سوې اوس خو به د هغې د فخر هغه لیول چې یا خو به ډېر اوچتې اوس خو هغه چې چا خواله لاړه شي وي تاسو به راته وي چې تاسو منځونه کې ختمونه کې روچې نه سي او چې دی نو دا منسه او داسې ډېر بچي دي هلته مړه شو او ډېر ګډېږي او دا مه کوه نو خلکو ته وګورئ زما منځونو زما غروجو ماله زما بچوړې زما دړغه خرابستې نو اوس چې وله څه ورکوم ماته وي بچي خوله کې ول ډوډۍ ورکوم ماته وي بچي الله ګوا دی وي دا ته چې راله خوله کې روټۍ راکوي داسې را باندې لګي لکه سرې کړې غوښې ساده صابو او هغه مور چې اختر شي ښکلي ښکلي لاسونه وله سره کم اوس مې ولم د اختر جوړه واغسته او ښایسته اختر پیزار به والا واغسته او اوس فخر کوي را باندې او چې کله مې سلور از ټول مرګر ته مې سلور میاشتې مې لګولې او ختمې واړه کړ کور ته لاړم خپل دې مور هلته مې وکړه ذلیل جون یو اختر لاړم او دا رحم نامنې خو دې څنګه وکړي اختر لچ کور ته لاړم سی روزه مې لګولې روزه کې تبلیغیانو سره دو بوتلم په مخه تبلیغیان خو دې دعوت والا تبلیغ والا جزای خیر وکړي چې دو بوتلم زما ډایرک جمعات کې رنرم شو لاړم کور ته مې خپل مور به ویم او چې هلته مې خپل د مور هغه اختر روز ولې د زما ترونه مونږ کر نه راتل او زمونږ کر د سیما تم و چې نشم ویلې لکه مې زما ترونه زما مور پلار سکل دې زګړې ګم نو هغه ترونه زمونږ سره ختمه کړې و ما هغه خود کړې و ایسوک را کر نه راتلو جمعې وری ګ شاه ولی الله دا ګړې د دا هر سپرې د خوشالۍ نه خپل د مور نه قربان کا چې دا خوشالۍ سکه پې ته د پسکورټو لپاسه پروتې سپې کې نو مزو لګې د ما هغه وختمې قد اختر سوال و اړکړو کټامې کو سره او کس باندې وختمې دادا وختمې راوړو په جولې کې امور ته پخفو کې وشتو مې مورې دا ست د دړو نزار شدا خو وختنه تا ته خپل ځان لال کما تا زرا وړې ته په ما تکلیفونه تیری کړي تا په ما باندې سختي تیری کړي تا په خپل وچ خوړلې مال لم درا کړي زمون ډیره تر غریبي وا پلار مې پکته پاتې کېدو ته تور سری چې دې مونږ له دې خدمتونو کولو او خپل مې کړه په تندي تندي مې خپل کړه خپل کړه خپل کړه بس زما د مور غ جړاګان یا خوشالیان یا کور کې خوشالیان را لې زما مور زده لاسونه سلام دې بزنن پټول کلی ګرځو مزب دې کلی ته خیم چې زما زوی ته خدای هدایت وکړو ما ماګانو کړي بوتلم ترونو کړي بوتلم زما مور خلکو ته وی چې هغه مور یې مزو چې ټول مر تاسو کنزلې ما تاسو را پولیس پکې لټي ویل چې دا ستا د وجه خراب دې نن زما بچوړي لال الله عزت ورکو زما زوی ته وګوره به سلور میاشتې مې ولګولې اوس مې دا درې مې چیله د درې کالو شو لګوما او بس د دین مهنت ته کوسه په کوسه چم په چم ګرځم او زم چې هر سړی دا اجلاګان سمردي عام دي
ټول راوزي د الله په لار کې د الله د لارې ډیر خوندې دغه وخت په زما ګوله چې دغه شانې خو هغه به فرض و دا بیک دی فرض په لاس سره او ځان نه به مې یو سیکنډ لګوای چې به ګمروګان پراته وه سرخي به پرته وه پیسې به پرته وي دغه ګرځوم خو نن پکې دا د الله کلام ګرځوم دا راسره پکې ته پروت وي او هر ټیم یې ښکلوم او هر ټیم یې ویم ویم دا زما ظلم دی زما مرګریم دی نو د ګمروګانو نه الله دا راکو په دې خوشحاله یم اے وی چې الله در سره مل نوی رحمان کې لخکری در سره وی تنهایی هر څه باول ډیرو د دنیا شقان براتله د دنیا هر څه د ټول ستاسو دی خوازه خېلی د دنیا خخ خلق براتلو نو مونږ نه شمه غسته هر څه باکول او چې سلور میاشتې مور غولې هر سړی په خپل خپل لار او زه مال د قران دیر دی تاسو کنه راځي مرازي مال د الله د قران نا کو دې سره می محبت تیرا برا سره وسمی د مرګ پس پمی ان شاء الله تعالی او دا ما سره عمر برګی د خیره ډیر ستاسو لکه ترانسجنډر مرګری به هم ډیر دا پروګرام ګوري دا راته وایي چې لکه څومره عزت چې تاسو ته د دین په لاره کې ملاو شو تبلیغ په لاره کې راتلو نه بعد ژوند بدلول نه بعد لکه کم ستاسو هغه ستاسو نه سوریا زوړ اول فیلډ چې وکړه نه د جاګانو دا پای کې یو نوم مونږ اورو اکثر ټول نه هیټ مسمردان نوم باندې هغه ځای پورې رسیدلی مثال کې طور په هغه ځای پورې هم رسیدلی و دومره عزت درته په هغه فیلډ کې ملاو شو بیا هم د دې نن چې ته کوم عزت ملاو شوې دومره به نا ما ته خو چې کوم عزت ملاو شوې دی ما ته خو ویمه مسلمانان پرېږدي چې اندوانې ایمانې نه راوړې هغو راته هم وردیږي او ما ته ویوي دغه دې پنجاب ته زمونږ تشکیل شوې وي او دغه و د هغه خلک وطن نصاره د عیسی علیه السلام هغه دغه کوي او نور څه د عیسی علیه السلام د الله زوی ګڼي الوا دي ګڼي هغو به راته آریان شوې وي ماشاءالله وي آپ خواجه سرات الله نے آپ کو زندگی بدل کی ہے کتنی خوبصورت لگتے ہو آپ تو فرشتہ نہیں ہو اے ماشاءاللہ آریان شما مسلمانان خپری دا ہر سڑی چمی وینی محبت را اللہ کی خواتم نجدی کی گی او ہر سڑی رات گوری زوی ما مائی زب سالور میں اشتیو لگو ما شیطان برات دا یو خبر کولی بی شاول اللہ زوانی دی لگ زور شی بی سالور میں اشتیمو لگو تبلیغو نوم کوا اس خلا وڑو کی دا دنیا شقان دی دنیا خلق راضی را خبر کوم مزا او جدی خلق بدی قدر نگوی خوی یز مارو را اللہ گوا دی چی لارم سالور میں اشتیو لارا لمکنا اے اغب خسیب دسرو شندو قدر ہوا اس میں طول انسانیت قدر کی چې هر سړی می ویني کنه تر زناور پورې چې زناور ته مړه سره محبت کینځم دا رښتیا غا دین برکت دی چې الله ټول